کې به داسې ذلیله کېږي بلکې په دې دنیا کې به ذلیله کېږي چې موږ ولیدل د دې مل حکمرانانو د دې ملک څخه غداریان وکړلې الله تعالی په دنیا کې په جهنم کې وسوځول او تبو برباد کړل زه د خپل د دې خاندان نه د ټولې ملګرتیا نه دا خاص کومه زمنګ جذباتي ملګرو فیصله وکړه چې موږ د لاش کورته نه وړو هغه ته ما خبره وکړه د دې قوم ټول بچی ته دا پیغام ورکو که د ځان تپوس هم ونه کړو دوباره دا په یو سړي نه ده نه په یو خاندان باندې ده راشئ لږ لاس یو کوئ یو موټی شئ د خپل ځان تپوس وکړئ زما د عهدهدار خلکو نه هم دا خواست دی چې یوازې عام وګړی نه مري یا عالم نه مري زما سپایي مري زما د هر ادارې سړی دا په نښه شوی دی نو زه زموږ د جذباتي ملګرو دا غو درد دی یو غم دی په دې کې شک نشته که موږ دا زړه راویسته تاسو ته به پته ولګي چې موږ ته څومره تکلیف دی چې زما د 2001 نه مسلسل علما په نښه شوي دي او زما علما شهیدان کېږي زما قومي مشران شهیدان کېږي تیر کال رمضان کې مفتی بشیر صاحب د دې قوم او د دې ملک خدمتګار سړی و هغه په اناد کلي نه لږ مخکې په نښه شو دا د هغه بچی دی معاذ طالب العلم دی د مدرسې زه د دې قوم نه هم تپوس کوم زه د دې ادارو نه هم تپوس کوم مفتی بشیر خو یو مشر سړی و نو دا خو بچی دی ظالمانو قاتلانو تاسو کې دومره رحم نشته دی چې تاسو په ماشومانو باندې لاس پورته کوئ نو موږ داسې کار کوو چې بلا ملګرو ته حوصله د هغو نه دا تمه لرو چې په دې د امام حسین رضی الله عنه غم دا د دې نه غټ او د امام حسن رضی الله عنه غم د دې نه غټ و زما عزتمندو د حمزه رضی الله عنه غم د دې نه غټ و بیا هم موږ د هغه صحابه کرامو د محمد رسول الله پیروکار یو قوم ته تکلیف نه ورکوو زموږ چې کومو ملګرو فیصله کړې وه هغې ته ما سوال وکړو مشوره مې ورسه وکړله چې موږ د دې والد محترم هم وړی دی دا د جهاد د میدان د دین د خدمت د میدان د دې ملک د وفادارۍ د میدان خلک دی ډېر خدمات یې کړي دي د جماعت هم کړی دی د ملګرتیا هم کړې ده زما عزتمندو قوم ته تکلیف نه ورکوو خو د قوم نه دا یو مطالبه ده چې که د ځان تپوس هم ونه کړو دغه به حال وي په دې بازار کې په بل بازار کې زما عزتمندو ستاسو ډېره زیات شکریا ادا کوو او چې کوم خلک زموږ سره په دې غم کې شریک دي الله دې ولادت بهترین